سلامونه دوستانو، د اکسل پروګرام لسم درس ته ښه راغلاست. راځو یو ټیبل خلاصوو. دغه یو ټیبل دی. زموږ تېر درس چې و په پیسټ باندې مو بحث کړی و، دغه اپشنونه موږ ټوله ویلې وه. نو نن راځو په پیسټ سپیشل باندې بحث کوو. دلته یو څه تکراري راغلی دي، خو هغه څو نوي اپشنونه چې دي هغه نوي اپشنونه به ووایو. دا خو لکه څنګه چې په هغه تېر پیسټ کې ویلي وه چې آل فارمات دا ټوله مو ویلي وه. په دې کې بعضې یو څه نوي دي. اول زه راځم دغه زه دلته ساده پیسټ کوم دغه جدول. دلته چې یو اپشن نوی کومنټس نوی دی. که چیرې مثال تاسې دلته یو چا کومنټ درکړی، اوس مثال زه دلته راځم ریویو ته راځم. په ریویو کې کومنټ ته دلته یو کومنټ ورکوم. مثال په دې ټیبل کې موږ یو کومنټ ورکړی. که چیرې غواړئ چې تاسې د دغه ټیبل کومنټونه پر دې باندې اپلای کړئ، یا مثال دلته یې پیسټ کړئ، نو دا ساده طریقه ده. راځئ دغه کومنټ انتخابوو، راځو دا کاپي کوو، دغه ساحه انتخابوم، راځم پیسټ ته، په پیسټ کې پیسټ سپیشل ته راځم، دلته کومنټس انتخابوم او اوکې کوم. اوس تاسو متوجه سئ دلته به موږ ته په دې جدول کې به موږ ته هغه کومنټونه پیسټ کړي. نو دغه یو نوی اپشن د پیسټ و. ګورئ تاسو کولی سئ چې پیسټ سپیشل په دې طریقه هم راولئ. مثال راځئ راسته کلیک کوئ، کاپي انتخاب وئ، دلته پیسټ سپیشل پر دې باندې کلیک کوئ. نو د دې د لارې هم کولی سو چې موږ دغه راولو. بل مو والډیشن ویلي. والډیشن یعنې شرط لګول. که اوس مثال تاسې پر یو جدول باندې یو شرط لګولی، نو تاسو کولی سئ چې مثال غواړئ چې په بل جدول کې هم هغه شرطونه چې مثال په دغه اول جدول باندې اپلای سوي دي پر دا بل جدول هم اپلای سي، نو د دغه اپشن څخه استفاده کولی سي. نو موږ دلته راځو ډیټا والډیشن ته، یعنې د معلومات باندې شرط لګول. پر دې باندې کلیک کوو. مثال یو ساحه انتخابوم، په دغه ساحه کې دي یوازې او یوازې مثال اکسس پروګرامونه ورته تدریس کړي، نور څه دي نه. مثال اکسل و دا دي نه ورته تدریسي. نو راځم دا ساحه انتخابوم، کاپي کوم یې، وروسته راځم دلته کاپي کوم یې، دلته راځم ډیټا والډیشن ته، پر دې باندې کلیک کوم. دلته اوس تاسو متوجه سوي انیولیو، دا خو زموږ د راتلونکي درسونه دي، خو دلته زه غواړم تاسو ته عملي در وښیم. انیولیو یعنې هر څه ته دې اجازه ورکړي. مثال زوم یې دلته دې مثال یوازې زه غواړم چې لیست اضافه کړم. په لیست کې دې یوازې او یوازې اکسس راولي، یعنې اکسس پروګرامونه دې ورته تدریس کړي، نور شی نه. نو پر دې باندې کلیک کوم. اوس وګوره که زه مثال غواړم چې دغه شرط یا دغه والډیشن پر دې مثال اکسل وکړم. اوس وګوره زه دا راځم پاکوم، دا زه پاکوم. اوس زه دلته مثال اکسس ورکوم، اکسس به ومني. که اوس زه مثال راسم چې ورډ ورکړم، ورډ به ونه مني، ځکه چې دلته موږ پر دې باندې والډیشن اپلای کړی دی. نو که غواړئ چې مثال دغه والډیشن تاسې پر بل جدول باندې کاپي کړئ، پیسټ کړئ، نو راځئ دلته دا انتخابوئ، راځئ راسته کلیک کوئ، دلته پیسټ سپیشل ته راځئ. په پیسټ سپیشل کې ورته یوازې موږ ته څه شی راوي؟ والډیشن. پر دې باندې اوکې کوئ. اوس وګورئ مثال زه دلته موږ ته دغه اپشن د لارې هم کولی چې اضافه کړو. اوس مثال زه دغه اکسس لرې کوم، دلته وکړم چې ورډ دې په دې اکسل کې په دغه جدول کې ورته ووایي. که زه اوس انټر وم، نو دا به یې نه مني. یوازې موږ ته والډیشن پیسټ کوئ. نو راځم زه برته دلته دا والډیشن یا دا شرط ورڅخه لرې کوم، برته وایم چې انیولیو. بل اپشن چې دی راځو دا کاپي کوو، راسته کلیک کوو، پیسټ سپیشل ته راځو. نور خو دغه وختي ویلې وم آل یوز سورس تیم، یعنې که چیرې موږ دغه انتخاب کړو ټوله به راځي. فارماټ ټیکس سایز ټول دا پکښې راځي. او بل کالم وایي چې دا خو موږ ټوله ویلې وه. بل دلته دغه اپشن اپریشن دغه مهم دغه نوي دي. اول د اټ په واسطه مثال که دلته تاسې وایاست چې زموږ غواړو چې د دغه فیس سره یا مثال د دغه سالري که مثال زه دې پر ځای سالري مثال دلته ورکړم، چې مثال تاسو وایاست چې دغه سالري سره مثال 1000 افغانۍ نورې څه شي کوي جمع کړي. راځئ دلته مثال 1000 افغانۍ زه انتخابوم، دا راځم راسته کلیک کوم، دلته دا کاپي انتخابوم، برته راځم دغه ساحه انتخابوم، راځم راسته کلیک ته پیسټ ته راځم، په پیسټ کې پیسټ سپیشل ته راځم، دلته ډیوایډ لیکم، نان یعنې هېڅ عملیه نه اجرا کوي، او اډ دې په واسطه موږ کولی چې دا جمع اوکې کوم. اوس تاسو متوجه سئ زموږ وختي سالري چې وه 1000 افغانۍ وه، او دلته دا سوله 2000، یعنې موږ 1000 ورته اضافه کړل. فورمولې له لارې یې جمع کوئ. نو راځئ دلته مساوي لیکئ، سم لیکئ،
وروسته قوس خلاصوئ دغه انتخابوئ بیا د جمع علامه ورکوئ بیرته دا مثال دغه انتخابوئ چې په دغه زر دی په دغه زر کې مثال جمع سي. مهمه دا نه د مثال چې هر څونه اعداد یې زه یو مثال ماسه ورکوم انټر کوئ دا 500 انتخابوئ دلته راځئ پیسټ ته په پیسټ کې پیسټ سپیشل ته راځئ دلته په سبسټراکټ په دې باندې کلیک کوئ اوکې کوئ. اوس تاسو متوجه سئ د 500 څخه به ټول څه کړي منفي کړي وي. نو که چیرې غواړئ چې دغه پر دا بل جدول باندې اپلای کړئ راځئ راسته کلیک کوئ دلته راځئ دا انتخابوئ پیسټ ته راځئ پیسټ سپیشل ته راځئ سبسټراکټ په دې باندې کلیک کوئ اوکې کوئ نو دا عملیه به پر دې باندې اجرا سي یوازې منفي عملیه به ورباندې اجرا سي. دا 2 دی په دې زر کې ضرب کې راځو ملټیپلای ته په دې باندې کلیک کوم اوس متوجه سئ زر 2 واره ضرب کړله یعنې 2000 سول. که چیرې دا غواړئ چې پر دې باندې اپلای کړئ هغه طریقه ده. بل اپشن چې لرو پیسټ ته راځو په پیسټ کې دا ډیوایډ د دې په واسطه موږ کولی شو تقسیم یې کړو لکه څنګه چې دا نور عملیه شوله د دې په واسطه موږ کولی شو تقسیم یې کړو. که غواړئ مثال تقسیم وکړو نو د دې عملیې څخه استفاده کولی سئ. بل سکیپ بلینکس لرو که مثال تاسو په یو جدول کې خالي یا مثال خالي بلینک یا خالي سیل ولرئ نو د هغه څخه مخنیوی کوي. که چیرې تاسو غواړئ چې هغه پیسټ کړئ اوس مثال زه راځم دلته ما یو دغسې جمله لیکلې ده مثال مې لیکلی دی اوس تاسو متوجه سئ په دغه منځ کې دلته یو بلینک شته راځم دا انتخابومه دلته یې پرېږدمه راځم پیسټ ته په پیسټ کې سکیپ بلینکس پر دې باندې کلیک کوم اوکې کوم. اوس تاسو متوجه سئ دلته هغه سپین بلینک یا مثال هغه سپینه خانه یا هغه سیل یې رانوئ نو دا د دې لپاره موږ استفاده کولی شو. راځم پیسټ سپیشل ترانسپوز واسطه دا لکه څنګه چې موږ په تېرو ویډیوګانو کې ول د دې په واسطه موږ کولی شو چې مثال کالمونه په را باندې تبدیل کړو یا را په کالم باندې تبدیل کړو البته زموږ لیکنه یې اوس دلته متوجه سئ مثال زه وایم چې دغه د ټولو نومان ماته د را په شکل ولیکل زه راځم دا کاپي کوم دلته راځم پیسټ ته راځم په پیسټ کې په ترانسپوز باندې کلیک کوم دلته اوکې کوم. اوس تاسو متوجه سئ د ټوله نومان چې ول دلته د کالم په شکل ول دلته موږ ته په را باندې تبدیل کړئ یعنې د هغه خلاف کار یې وکړئ. او بل اپشن چې دی پیسټ لینک دی د دې په واسطه لکه څنګه چې موږ په نورو تېره درس کې وویله یعنې دا زموږ کوم جدول چې موږ انتخاب کړی دی دا د لینک په شکل موږ ته راوي. زه راځم مثال زه همدغه جدول دلته ماته از لینک په شکل راته راوي پیسټ ته راځم په پیسټ کې پیسټ لینک باندې کلیک کوم اوس تاسو متوجه سئ دلته موږ ته د لینک په شکل راوي. که چیرې زه مثال دلته تغییر راولم مثال زه وایم چې دا ورډ کړم اوس متوجه سئ هلته به م ورډ سي. که مثال زه وایم چې دا 500 یې کړ هلته به په د دویم جدول کې به م تغییر سي. اوس وګوره دلته م د اکسس پر ځای ورډ راغلی او 500 یې پیس راغلی نو دا د پیسټ لینک وظیفه نور زموږ سره پیسټ په مکمل ډول سره خلاص شو. راتلونکي ویډیوګانو کې به انشاءالله پر هم باندې به بحث وکړو. مننه.